أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Welcome to Home of Biology نن زما ٹاپک تے پلانٹ ٹیشوز دا دا کلاس 9th بایولوجی پور نمبر چپٹر کے یو ٹاپک تے دا چپٹر پا آخر کے نو پلانٹ ٹیشوز چی دے آر کلاسیفائیڈ انٹو ٹو گروپس پلانٹ یعنی پا بوٹ کے چی کم ٹیشوز دی آغا دو گروپون تے چی دے تقسیم شوی دی پتہ کہ یو دے سمپل ٹیشو او بل لے میریسٹیمیٹک ٹیشو دا یاد ساتھ ہی چی ٹیشوز ہمیشہ جوڑی کی دا خلیونا یعنی دا سیلز نا او کلا چی سیلز یو شانی نو آغا خلی جوڑی نو اول نے دے سمپل ٹیشو نو سمپل ٹیشو سے دی کمپوزڈ آف ون ٹائپ آف سیل نو دا چی دا کمی خلی نا جوڑی نو آغا دا یو قسم سیل نا جوڑی او دا سمپل ٹیشو چی دی دا مزید پردر کلاسیفائیڈ انٹو دا مزید تقسیم شوی دی دو ٹیشوز تا یو دے میریسٹیمیٹک ٹیشو اور ایمبریانک ٹیشو او دو میں دے پرمننٹ ٹیشو نو آنلائن بہ وایو چی میریسٹیمیٹک ٹیشو یا ایمبریانک ٹیشو چی دے ست ہوئی نو ٹیشو چی دے دا سل نہ جوڑی گی نو دا دے ایمبریانک ٹیشوز یا میریسٹیمیٹک ٹیشو چی کمی خلی دی نہ داغ خلیو یو سو خصوصیات یا قدا دی سیلز ہیو دا ایبلٹی ٹو ڈیوائڈ دا میریسٹیمیٹک ٹیشو یا دا ایمبریانک ٹیشو کمی خلی چی دی پاکی دا صلاحیت چی آغا تقسیمی گی پروڈیوس نیو سیلز دا نوی خلیے پیدا کئی سیلز ہیو ڈینس سائٹوپلازم دا دے چی کم سائٹوپلازم ہی نو دا آغے کے زی چی اپا کی ڈیری لارج سینٹرل نیوکلس پدے کی نیوکلسی آغا ڈیر زیاد غٹی نو ویکیول ویکیول پا کی نشتا سیلز آر اے لائک او کم سیلون چی آغا یو شانی او سیلز ہیو تین والز او دا دے چی کمی خلیی ہی نو دا آغے کم وال چی آغا ڈیر زیاد نری وز چی دے ٹائپس آف میریسٹیمیٹک ٹیشو چی میریسٹیمیٹک ٹیشو قسمون سے دینا غدبودی یو اپیکل میریسٹم دے او بل لے لیٹرل میریسٹم اپیکل میریسٹم ست ہوئی میریسٹم مونگا اصل کی آغازی تا وایو چی پا آغازی کی خلی چی دی آغا دیر زر زر تقسیمی کی ڈیویجن بکی کی گی نا آغازی تا مونگا میریسٹم وایو نو اپیکل میریسٹم کی سری چی پریزنٹ ایٹ اپیکس آف روٹ اینڈ شوٹ اپیکل میریسٹم چی دا ٹیشوز دا کم زیلی چی دی او کم نیو نیو تیخ چی راخی چی دا داغی لپاس پا سربانی موجودی بائی ڈیویژن دا سیلز آف روٹ اینڈ شوٹ بیکم ایلانگیٹڈ خوشی کلب کی تقسیم اوشی نو پا روٹ کے او پا شوٹ کے چی کمی خلی دی نو آغا خلی چی دی داغی شکل چی دی اگد اگد چی سچ گروت اس کارڈ پرائمری گروت چی کلب دا خلی اگد اگد گروت کئی یعنی دیسی لوئی کی چی آغا اگد اگد کی نو دیتا منگا پرائمری گروتھ چی دے وایو بل لیٹرل میریسٹم پریزنٹ ایٹ لیٹرل سائڈ آف روٹ اینڈ شوٹ دا لکوٹے کتا سائڈ تئی دا زیلو او دا تیغو سائڈ تئی مطلب دا چی لپاس بسر بانے نہیں بائی ڈیویژن دا روٹ اینڈ شوٹ بیکم تیغ چی سونا بکی تقسیم کی گی نو روٹ او شوٹ چی دے نو آغا دونا پیڑی گی بے بکی دا خبر ہے سچ گروتھ اس کال سیکنڈری گروتھ او دا سے قسم گروتھ تا سیکنڈری گروتھ پہلے کی گی دویمه دی پرمننٹ ٹیشوز د دې ٹیشوز د سیلز خصوصیات سیلز ڈو ناٹ ڈیوائیڈ د دې چې کومه خلیه دي دا نه تقسیمېږي سیلز اوریجینیټ فرام پرائمری میریسٹم او نیو سیل نه جوړیږي دا د اولنی میریسٹم نه جوړیږي ان کانسیسټ اف پدې کې څه سي پدې کې درې قسمه ٹیشوز دي یو د ایپیڈرمل ټیشوز دویمه دی گراؤنڈ ٹیشوز او درېمه دی سپورټنګ آر میکینیکل ٹیشوز ښه وس پکې ایپیڈرمل ٹیشوز چې دي نو پریزنٹ ایٹ کورنګ اف لیپ ان روٹ کم پانا چی دا کم زیل چی دا داغین چا پیر چی کم کورنگ دے نو دا بیٹر ملٹی شو پا آغاز کی موجودی سیلز آر پلیٹن این انرگولر او دا دی چی کمی خلی دی ناغا چی دے پلنی پلنی او شکل چی دے معلوم نی چی کل شکل معلوم نی ناغی تم انرگولر وائیو تیک وارڈ او دا دی چی کم والون دی ناغا دیر زیاد پیڑی نو انٹرا سیلولر سپیسز او کم سیلون چی داغی پا منز کی زین نی مطلب دا ٹیشو چی دا کم سیل نجوڑ لے داغی پا منز کی زین نی والز اف سیلز آر کورڈ ود ویکسی مٹیریل او کم سیلونه چی دی داغه چی کم والز دی نو داغه نه چاپیره چی دی ویکسی مٹیریل دی دیسی سیزی لگا چی آپ بل پورن خلی نیا دا ویکسی مٹیریل وی سیلز یو سمال گارڈیڈ اوپننگ کال سٹومیٹا او پا دی سیل کے دا دی سیلونه چاپیره یو دو گارڈ زی چی آغی تا منگا سٹومیٹا ورتا وایو بل لے گراؤنڈ ٹیشو نو پریزن ان آل پارٹس آف پلانٹ دا ثابت بوٹو پا حصو کی چیزیں خوارش ہوئی کمپوزڈ آف تین وارڈ سیل کارڈ فیرنکما سیلز پدی کی دا سی خلی دی کی چکم خلی دی داغینا چاپیر چکم والی ناغڑی زیاد نری
هغه ته موږ پیرنګ کې مسل چې دی ویل کېږي. پیرنګ کې مسل څه ته وایي؟ هغه سلونه چې د هغې وال چې دی ډېر زیات نري نه، ته پیرنګ کې مسل وایي. سلز آر اول دا سلونه چې د دې شکل د هغې په شان سپیریکل غونډ په کیمي ان پالیګنل او ډېر زیات سایډونه چې دي ډېر زیات سیډونه وال خولې په کیمي. والز آر تین د دې چې کوم وال چې نه نري سټورز فوډ د ګراؤنډ ټیشو په خولیو کې. دا خبره ده چې دا خوراک سټور کوي. اټ کنټینز کلوروپل، په دې کې کلوروپل یې پریفیر فوډ او خوراک چې دی تیاری. بل دی چې سپورټنګ آر میکینیکل ټیشوز نو پرووایډ سټرنګ اینڈ فلیکسیبلټی ټو پلانټ. سپورټنګ او میکینیکل ټیشو کې دا خبره ده چې دا سټرنګ طاقت ورکوي بوټی لا اینڈ فلیکسیبلټی او چې دی فلیکسیبلټی د ربړ په شان خصوصیت چې دی هم کې پیدا کوي. ټو ټایپس د دې سر کې دوه قسم دي، یو کولن کې ماټیشوز دی بل دی پیرنګ کې ماټیشوز. کولن کې ماټیشوز څه ته وایي؟ پاؤنډ ان ینګ سټیم کم سټیم چې نیو نیو جوړیږي، کمې تنه چې نوي نوي جوړیږي نو دا باغې کې پرووایډ سټرنګ او دا طاقت ورکوي. سیلز آر لیونګ الانګیټ ان پالیګنل او دې چې کومې خولګي نو هغه د ډېر وخت لپاره ژوندي الانګیټډ او د غسلونو چې دا ډېر زیات اوږدې ان پالیګنل او ډېر زیات سایډونه ای. بل لس کلینکمار ټیشوز نو تیک وال ډیډ سیل او دا چې کومې خولګي دي نو د دې چې کوم وال یا ډېر زیات پیړ پیړي پیړ وي لیګنین. په دې کې داسې یو کیمیکل چې هغې ته لیګنین ویل کېږي او لیګنین چې دی پرووایډ هارډنس ان سټرنګ دا په بوټي کې سخوالی پیدا کوي او بوټي لچې دی طاقت ورکوي. نو دا وو پلانټ ټیشوز. زه امید کوم چې په دې بچ دی تاسو پوه شوي. بیا په دې پسې کمپاؤنډ ټیشوز دی اب ان شاء الله زه په بل ویډیو کې چې دی اپلوډ کوم. که په دې تاسو پوه شوي نو نور سټوډنټانو سره ضرور شیر کړئ، ځکه چې پښتو سمپل ژبه ده چې نور څوک بیم چې دی پیدا ورشي او پوه بشي. تھینک یو، ډیره مننه.